دا 1500 مړي دلته وشو چا یې تپوس وکړو چا ته فریاد وکړو نه هغه سړی پانسي شو په درېیمه ورځ راخطا یو او بیا راته بریتونه تاویو نو موږ به چا ته جاړو فریاد موږ په خپل ځان هم یریدو خو چا پسې یو سړی دا لګېدلي یو خواجه سرا مړي کړي یو خواجه سرا قتل کړي یو خواجه سرا د چا نه مټیزه بوتلي یا خواجه سرا چېرته داسې په چا ډس کړي نو تاسو ماته ویلی شئ خو چې خبرېږو نو وي خواجه سرا یې ویشتو چې خبرېږو وي خواجه سرا یې ویشتو شبانې زه به ووایم چې هغه تاسو کومه خبره وکړه چې د دې علاقې خلک دي موږ چا پسې کور ته نه تللي زه به ووایم چې ما ته ولې پتون نه وخي په دې علاقه کې چې کوم دی خلک ډېر زیات دي هغوی ته ولې پتون نه وخي هغوی ته برید ولې نه وخي قصور د چا دی خبره دغه کوم خو لکه د مرګ مناسب نه و که نه چې لکه دی یې وجلي و موږ ته به یې ویلي موږ یې مشرانو نو بس موږ څه ووایو یاره دی پښتنو ته خو موږ خولې کونې شو موږ دا داسې نه وو پر روډونو راوځو دغه خندا او خوندي راپسې کوي نو زمونږ خو به چا ته به جاړو چا ته به فریاد کوو اخره کې هم د سترګو کې اوښکې وچې شولې او په اوازونو باندې خولې وچې شولې بس نه مني او نه منلي کېږي که یو سړی پانسي شوي نو موږ به ووایو چې او د خواجه په سره یو سړی پانسي شو نو خلک به ویرېږي کوم سړی پانسي شوی دی څونه مړه شو تاسو چېرته اورېدلي دي کې پي کې چې یو سړی د اجلا په سر باندې پانسي شو د پانسۍ اډر وروختو زموږ مثال له چرګو دی بس راځي او ډز رانه وباسي او ګردي دغلته ټکي وباسي شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه قدرمند استاد سرور محمد کاشف یم او تاسو اورئ او ګورئ ولسي عدالت قدرمندو موجود یم په مردان کې نن د ټرانسجنډر خواجه سراو سره نن څه زیاتې شوی دی څو ورځې مخکې د هغوی یو ملګری هم چا ویشتی و او په څه وجه باندې ویشتی و هغه ټول تاثرات چې کوم دی هغې به تاسو سره شریکوي دغه به تاسو سره خبرې هم کوي خو زه یو غوښتنه کوم او دغه غوښتنه د دوی هم ده چې یاره دوی ته د انصاف میلاو شي په دغه ټولو موضوع باندې به خبرې کوو زموږ سره په څنګ کې ولاړ چې د هیڅ تعارف محتاج نه تاسو سره خپل انټروډکشن خپل تعارف هم وکړي السلام علیکم माहिर अमलियात और तावीज़ात इलामा अबू अहमद मुतवक्किल मनपसंद शादी सोतन का रोग रिश्ता तोड़ना घर वालों को राजी करना रिश्ता घर में चलकर खुद आए जादू टोना जायदाद का मसला शोहर की गैर औरतों में दिलचस्पी मियाँ बीवी की नाचाकी महबूब को ताबे करने अभी राब्ता करें +92 301 199 5000 وعلیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم شبانه دی زه په مردان کې خواجه سرا یم زه د خواجه سرا په حقوقو کې لګیا یو خبرې کوو اترې کوو ناس پاس یو دا زموږ ټول سټوډنټان دي دا کوم چې ولګېدل اوس کوم لکه اوس ولګېدل مړه شو دا زموږ واړه سټوډنټان دي او بچیم دي الواد هم دی بل داسې په رڼا ورځ باندې دا پرون دې وخت کې ووتو او په ماښام کې مرګ راوړو مړی او دوی لکه زه به تاسو ته څه ویم زموږ چوکۍ والا موږ پسې راغلل د مردان کوم سټي بګ سټي کې په اډه کې چې کومه چوکۍ ده هغوی موږ ته سوال جواب وکړو وایي ستاسو خواجه سرا لګېدلې دی نو موږ خو دا پوهه نه چې دوی ته پته څنګه دغه وخت کې ولګېدله زموږ نه دغه ټایم سره لاړو او تاسو نه مظلم دی که څه دی هغې خو اوس ونیو شکر دی ډېره مهرباني چې ونیوې شو اورې په هغه ټایم باندې ده څه کول او په رڼا ورځ باندې دلته په دې روډ د پاسه مړي کېږي نو تاسو په خپل دا راته ووایي قصور د چا دی زه به ووایم خواجه سرا چې کوم دی ډېر زیات قتلیږي ډېر زیات ستونزې د خواجه سراو سره راځي آیا زه به ووایم چې خواجه سرا کې دغه نشره پیدا شوې ده چې د دې د کم د ځایي خلک چې دي د کم علاقې خلک چې دي کم موږ به په لنډو الفاظو کې دا ووایو چې کم د چا ماړه خان دي دغه ماړه خان بیا راولګي او دغه خواجه سرا دغه ټرانسجنډر چې کوم دی په بېدردۍ سره قتلوي دا ګناه د چا دی جي بل زه درته خبره کوم سر داسې چل دی که نه چې موږ د چا کور ته دروازې ته نه یو ولاړ موږ څوک د کوره نه دي رایستې دکه هلکان دي دکه د دې معاشرې خلک دي زموږ اورې زموږ رونه بیګان دي دی راشي پروګرام له په خپله د دې خادیان یو د دې په خادیانو کې موږ خوشحالي وکړو هغه هلکان راشي کو چا پسې یو سړی دا لګېدلي یو خواجه سرا مړي کړي یو خواجه سرا قتل کړي یو خواجه سرا د چا نه مټیزه بوتلي یا خواجه سرا چېرته داسې په چا ډس کړي نو تاسو ماته ویلی شئ خو چې خبرېږو نو وي خواجه سرا یې ویشتو چې خبرېږو وي خواجه سرا یې ویشتو دا 1500 مړي دلته وشو چا یې تپوس وکړو چا ته فریاد وکړو نه هغه سړی پانسي شو
په درېیمه ورځ راخطا یو او بیا راته بریتونه تاویو نو موږ به چاته جاړو پر یاد موږ په خپل ځان هم یریدو. شباني زه به ووایم چې هغه تاسو کومه خبره وکړه چې د دې علاقې خلک دي موږ چا پسې کور ته نه تللي زه به ووایم چې ما ته ولې پتون نه وخي په دې علاقه کې چې کوم دی خلک ډېر زیات دي هغوی ته ولې پتون نه وخي هغوی ته برید ولې نه تاوخي قصور د چا دی خبره دغه کوم جي بس قصور خو داسې خبره ضروره په دې دنیا کې لکه په هره محکمه کې کو هغه پولیس دی کو ولس دی کو پښتون دی کو ډم دی کو شاخیل دی ښه او خراب اورې نو دې کې ښه مخلوق لکه خپل دغه پورې په کار دی که نه یې پورې لکه د چا خاندان دی هغه صحیح هغه به صحیح وخت تېروي چې کوم پلیت هغه خو تاسو ته پته ده چې پلیتي کوي دا لکه څنګه چې د ورځې دغه دی موږ لګوي او سټوډنټان هلولي او پراته یو. لال کله وفات شو او لال څه چې کوم دی څوک یا څنګه وفات شو چا ویشتی و؟ لال خو داسې چل دی چې زما د مشر دغه المول میډل المول د ده شاګرد دی دلته کې اوسېدو دا چې کله تلو د وی زما نه ملګري وي موبایل یې وړو وي زه ځم په موبایل پسې دا درېیمه څلورمه ورځ ده نو زه تا ته یو خبره کوم زموږ په دې موبایل باندې زموږ رابطې د عام خلکو سره زموږ ته 100 روپۍ مزدوري اورې چې زموږ سره موبایل نه دا غریب د مجبورۍ نه 3-4 ورځې په دې موبایل پسې لاړو ده ته دا موبایل وړی و اورې چې دغه پرون خبر شو پرون نه بل نه درېیمه ده چې د مازدیګر خبر شو د ماښام په بابت کې د مرګ حواز راغی. او آیا دا چې کوم دی نو دا په څه وجه قتل شوی لکه زه به ووایم چې د چا سره څه زیاتیات وو په هغې وجه باندې که نه د چا سره وران شوي په هغې وجه باندې؟ نو زه خو تا ته داسې څه نشم ویلی زیاتیات خو اجلا سړی د چا سره هم نشي کولی کوم خواجه سره چې ځکه دا د زیاتیاتو نه دي چې د چا پروګرام کې موږ ګډېږو موږ د وړو د خبرو نه وي نو د چا زیاتیات په څه وکړو خو داسې خبره د دوه ملګري وه یا به یې تېره پیسو څه خبره کوله یا به خپل ملګري خپل منځ کې وران شوي خو لکه د مرګ مناسب نه و که نه چې لکه دی یې وجلي و موږ ته به یې ویلي موږ یې مشرانو دلته کې میډم المول مشر دی هغه ته به یې ویلي موږ به دا لکه کنټرول کړی و خپل هغه کې موږ ته پته نه ده لګېدلې دغه وخت کې چې د دې څه مسله وه. د دې ملزمان ګرفتار شول آیا تاسو مطمئنه وئ؟ چې مظلمان خو ګرفتار شو پرون ګرفتار شوي دي جی د هغوی د طرفه څه فیډبیک نه دی راغلی چې دا ولې موږ وجلې بس هغه خو لا پته یې نه لګي دا د اوس دا د نن او سبا به یې پته لګي ځکه چې پرون نیولي شوي دي. جی خپلو پښتنو ته به څه میسج ورکوې د کومې پورې به دا قتل و غارت رواني او کومې پورې به دا خواجه سرای احتجاجونه کوي او چغې سورې به وهي؟ نو بس موږ څه وایو یاره دی پښتنو ته خو موږ خولې کونې شو موږ دا د ساعتونه وو پر وډونو راوځو دغه خندا او خوندي راپسې کوي چې یو ځای ته ځي بل ځای ته ځي بل ځای ته ځي نو زمونږ خو به چاته به جاړو چاته به فریاد کوو اخره کې هم د سترګو کې اوښکې وچې شولې او په اوازونو باندې به خولې وچې شولې بس نه مني او نه منلي کېږي کو یو سړی پانسي شوي نو موږ به ووایو چې او د خواجه په سره یو سړی پانسي شو نو خلک به ویرېږي کوم سړی پانسي شوی دی څونه مړه شو تاسو چېرته اورېدلي دي کې پي کې کې چې یو سړی د اجلا په سر باندې پانسي شو د پانسۍ اډر وروختو زموږ مثال له چرګو دی بس راځي او ډز رانه وباسي او ګرځي دغلته د غڼ نه ټکي وباسي. ډیره زیاته مننه نن میډم شبانه چې کومه ده هغه ډیره زیاته خفه ده او هغې په سترګو کې چې کوم دی نو دغه اوښکې به تاسو وینئ او دغه زړه چې پړسېدلی دی او دغه بد الفاظ چې کوم دی استعمال شول نو دا ډیره د خفګان او ډیره د زړه د سوخته چې کوم دی نو دا ظاهر شول. کتونکو زه به هر کله چې زه د ټرانسجنډر نه دغه تپوسونه کوم نو دوی چې کوم دی په زړه باندې ډیرې زیاتې پولۍ ولاړې خو بیا هم زه به ووایم شباني چې ستاسو خواجه سرا چې کوم دی نو خلکو سره آزادیانې ولې کوي د خلکو سره چې کوم دی نو زیاتیات ولې ساتي خلکو سره تعلق ولې ساتي خپل سیده بیده پروګرام کوه زه پروګرام نه راځه بس ستا دغې سره کار بله خبره راته دا کوم ستا خبره په ګل بدل روري چې د چا سره جی جان نه کوې موږ صرف کار ډمتوب کوو خو صحیح ده که نه د پروګرام له لاړ شه هلته ښه جی جان وکړه ښه تعلق موږ جی جان موږ ته خلک مخې ته ودرېږي چې موږ سره خلک جی جان نه کوي نو موږ به څه کوو موږ پسې ډرامې کوي موږ پسې دا دې ویشتل کوي لکه مرغۍ رانه جوړ کړي دي چرۍ ټوپک چې په مرغو پسې خلک ګرځي او څنګه یې ولي داسې دا د خواجه سره هم تاسو وینئ په دویمه ورځ یو مړي په دویمه ورځ یو مړي کو چارې داسې سختي پرې راغله لکه نه هېڅ هم نه یو کس پانسي شي یا داسې پسې بل څه زور راشي نو هېڅ هم نه یو. صحیح دی جی که تاسو وګورئ په خپل معاشره کې په خپله دې منطقه کې ډېر زیات ستړي راغلي دي د دغې وجې چې خواجه سرا ویشتل کېږي او ډېر په بېدردۍ باندې ویشتل کېږي. زه به دغه خواست وکړم دغه پیغام به تاسو ټولو ته درکړم چې دا هم د دې معاشرې خلک دی او دا زموږ د منطقې خلک دی دا څه بل څوک نه دي پښتانه دي او بیا په دغه پښتانه منطقه کې راغټ شوي دي او په دغه خلکه په دوی باندې بیا ظلمونه کوي نو هېڅکله هم داسې مه کوئ د خپل سوسایټي د خپلې معاشرې د خپلې منطقې خیال ساتئ
او بار بار زه دغه میسج ورکوم چې آیا دا هم د دې ملک باشندگان دي او د دې ځای اوسیدونکي دي او د پښتون بچي دي که چېرته هم دوی په دغه میسج او په دغه خبره باندې پوه شول نو بیا به هېڅکله هم د خواجه سراو سره ظلم زیاتې او فریبونه نه کېږي چېرته چې موږ د ځان ډېر خیال ساتئ تر بل پروګرام پورې خپل ورور کاشف لور کی اجازت د لوی الله په امان